السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نن موج دی خوج ملگری تا دو زور ملگری مو دے دی موستو ای دی سره دو کیر دے او دو سوچا غویری دی او دو زلوبیم دی او دغه موست دی دو او دو اونر دے دو بتا پخپل مطابق خبرو کی دی کی بل سسٹم می وری دی زکه دا ویڈیو کوم چې د عوام یو ګوري پوری راوري کله یو ګوري نو ماشاءالله دلته بروسی زکه چې پوسټر کې بده راسي زا اوسو جی ته په خپل سبیا چې کنه سی سوب کې سلام سره پورنه وړي می راوي دي او سره وین دي کرم دي زی په سره جیش کېسته دا سه نور بلیونه میلیونه چې ګیس بل وی بجلی بل وی هغه ارس ان شاء الله تاسو ته چې لوډ په گجه لکه دو دې مطلب د سیده چې دې سره ار محکمه شته لکه ایزی پیسا جیس کیش او بیلونه میلونه چې کوم داخلي د مستوله د خیبر بین سن جوړ د مین سلی خونی سره جوړ دي نو تاسو تاسو وتا راتلې شي دا زماني 55 سره دا راغتي او بالکل دا زم غرور دي او موسته ډېر زبردست موسته دي که موسته ته راتلې شي دوی بینر دی ها او مو ما دې رلو تله ترشه تله ترشه تشته دو لمبری دی دو پوسٹر دے دو کانٹیکٹ لمبری دی خیبر بینک سر نجدو دے ہاں دو عمر ټول بازار دے سر سو بوئی دے تو ستا بی بیدا واری که ونکی زکا چی معلومات دتا ہوشی نی دی زکی دے خیبر بینک سر نجدو خواہ او دغه سبزی دکان ډېر ډېر زبردست سبزی او سره میلاویږي او ښه په ریټ باندې میلاویږي یاره ډېر زبردست خبرې دی پکې وکړي ښه ماما نه نه وره چې یو دوه منټه جوړ شي دا وڑی کا ونی دکان دے کے ار سمی وی گڑا دا خیبر بینک سن جو شرمی اگا دے کنا برگر دی ار سی دا و سلام پک گانی جوس تے وشا کوٹ نہ غریب روسی چانے ماڑی می لو وی جی او دے تر اسے کھا وڑی کا ونی کی دی گری دکان دے دے سار دے پلا راو گڑا دکان دے اور زبردست دی اگا پک کئی سار کٹنگ جی دا میرا ار سدتا زبردست کی دی خیبر بینک سے نجدو دے اینی ٹیم تو بھی دور دے دولک بیجلی پکی لوڑا خیر اثرا ہاں تب کی خبر ہے اوکا روشا رولا رولا را خبر نشی کبے کیمرے مخ کی خدا او گورے خدا موی ملگری زوے دے خا زبردست سپوئی دا بالکل سار مار سائی گردی خیبر بینک سے نجدو دے ساکب دکان دے ساکب روتلے شے ہوتا ہاں سلام علیکم در مو کمه استاد گیر کړه دی او دو که دو چاو پیژند دو زوړ زه ته اوس کیمرا ور ورته وم که نه خیر ټول مسافر بی وګوره او ډیر زبردست انسان دی ډاکټر صاحب دی انور بای پیژنې نو بس دو سلام پکې ته وکړه دا انور آگے تھا بزا وڑی کیا انہیں کبھی نہ آخلا ما کنا وہ یو ٹیم بو یودا وے کنا چھ کم ٹیم دا تو سا گٹی پا آگے کی وے پوش وے کمنٹ کی بولی کے چھ کم ٹیمی گٹی آگے تھا بو چچا کمنٹ ہوکا آگے پونے بو تزا وے ہم چھے را دیتا بزا گبھی نہ وے کم چھے تو سا سر آئے دا صحیح دا دو شاید علی السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ سنگے چلے ٹھشکے جوڑے خیر دے بس سبیا سبیا دے خیر اسا وڑی کے ان کلپ مو تو جوڑ کو زمونی درا گیا دے خپل خوری کئی محنت کئی تو سے مصبر ہو گیا پیش بھی را بیا غیر ڈپٹی پر نہ کی کی کو دسے چے ڈپٹی نہ مخ پتہ اس کلپ خلو پیش بھی بس تو مصبر ہو دوا سلام ہلا بو خاد و ابود لرا آمین آمین خوشو لا بود سے
الله په مو خیر د چا څه کوي دوی مخپل پېج دی غیته پېج دی بس موږ پېج بس چوچی نه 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 دا و سلام پکې وته ټول ته دا و سلام ټوکی مسافر بس موږ دی ته تاسو اوسکر بس ته ټول مسافر ته دا و سلام الله دې روح جوړه و بس لري پر سره ځو امين بس لورو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نن موږ یو تا یو زبردست گیفت میلو ده دو غره خا دو کیمرا و ته میلو شو اوس به نورم ای دغه کور زبردست یو ته وشه 360 دی تی ای ها 360 دا خو مو چته په 360 دا نو دو غره دو سم چو دو بو چاته نیسی خو چې بده چې کوم نه دا ام بی اس بس ټیک ته دو چې کوم نه دا خو هغه کې نه رسیدې کولینګ ها دا چې ریکارډینګ ته کې نه سټیپ دو لاس په دې رسی بده کې او دزګي صحیح او دستګ په دې کې ټول په نظر نه وسی او دا دا څومره زبردست شه ده ها او ماشا الله ته د رګان دو انې پونټا د پټو ریکارډ کې دو لنزم د ګیدل سپرین د پورا او دوم نه او دو به چرچ کوي او کسه چل کوي دو دې دې کې خپل بوټې دې کړه دو په چرچ کوي دې ها ها او دو په سو اسی ته قیمت به سو وي دې په قیمت وي دا 160000 مړه بشه دې کوشش کوا خو دې ته نور تر کی دیر کو دو پروڈوسر سیب دې اختر دو بوت خپل شه ته وشه کوم شه دې بس مشته خو دا مایک را کا کوشش په یلینکو ها دوغرا اخترت دور ولو خا يا لخر پريوتو دو مايك دي او دوبې کې پاور بانک هم وسره ده او ګوره او دوه خره کیمات چې په کیمات نه دی ګره او ټول پی کیمات نه دی ګره لږ وی کړي یو په بیا ملکه 35000 روپو شایره او ګوره زبردست ګیپ ټوټه ویلو شو هم مبارک مشه الکا وید مراد خان هم مبارک او ګوره جی په دې کوم سمونونه مو ته راکلو او دوولا صحیح صحیح دو دی زی دے او کدی بار دے دو بس چا گیف کلو بار دی بار اگا چکم دے دو وینی دی زی بولا ٹائم او گرو بولا ٹائم کمان آس سے دو چک کلیر آس سے موتر ملو شو صحیح شو دو سٹک کم دے دی زی دے دو ٹرائیپوڈ سٹک دے بند دی سر دو تا زون سر دغا سے رکھا دی نیش دونا داسې راغلی او ګوره دې کې ته دوه بل انګل دې کې یوز کوي چې داسې کوي دا به یو میرا څه کړکړې وایي نو کړکړې کړکړې دا موږ ته څه ته دا کې بلا په او کې دا څه ته ویږي نو تاسو بڑا بس دا گفت مبارک شاہ خود دیا خالگو خوشور سوتی جی تو تا گفت ملو شو صحیح دا وید مرادا کرد بلکل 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 نموش خوشا خوشول دی بس مڑا بس کوئی کلی دی پورا و دی غد پورا دا پودر سر سیم دی اخترم دی دا غوایدو نو بشه کور کوي او بل او ډیلی کوټ لیکلان دی او دا بل کوم یو دی ولا د چرټ ګلونه نوستی او بڑا بس ټول خوشول تاسو دی پورا کوي او بس الله دې خوشاله وساتي او دا کوم چې کب ګپټونه چا وته ویر کو هم دې خو دې په خوشاله وساتي چې دم رامینه وسه ساتي بس کوم چې شي وي او هغه په خوشاله وي او مطلب چې کوم څه کې مهنت کې نو هغه به رنگ وړي رنگ وړي زه دا ټول ته دا خبره کوم چې مهنت کوي نو ای مهنت سیدا تاسو ته ویلوي چې دا کې به دې کې نه کې کله ورسته ویلو شي کله مخکې ویلو شي واصه په نصیب بودی نصیب بودی اوه موږ دې تر په تو ته ډېر ډېر مبارک شه سمونو اوسه دا سمونه توسي دې مونږ نه دې توسي دې توسي سوکه زو سوکه او دا وړي کې نو اوسه لکه وړي کې ته په کیسه مې تر په ټولو کتون کو ته او ټولو مسافر او ته السلام علیکم و علیکم السلام پلان دې ته بس نور پسې نشتا خدا وړي کې دې دا دې وای دکان دې ماشاءالله دا پروڈوسر سره نوسته مشخه یو دوست ورور نو ورور دې هر سن هر سن مشکل خو کاپ شپ ته او دې خو غټ یوټیوب هغه دې ډیر مخکې نه لګیا دي کنه خو دې فشول اسوتی ټول پوښ وی کنه په دې کې موږ دې ته نور سوي او بس تاسو مسافر او ته تاسو چې نه ماشاء الله خو بصور کې روان دي بس الله اور بولے نظر تے کہ بس مشتی نہ کرو دا مخ پسے تو بولے سی مڑا لا دے خوش موج پسے کور دے او بل موج بولا خلا کدا گپ شپ پی کنا تو سو ولا خلے گولر دار طرف تا منڈے تڑڑے وے نہ نہ انشاء اللہ پس ٹائم اونے ویڈیو کو پدی کے مرا بونی اے مدین مدیز بی مو مدیسن
یغه د نیکو ګولې پروګرام دی نو کوشش کوم زغه ته سما نو د دې هغه وګورو ریزلټ وګورو چې موږ څه ریزلټ کوو بازالا ده ان شاء الله دا ګور مخکې به نو د ویډیوګون خیر سکو چې ریزلټ شي اوف نو خیر دا کوشش وکړو نه به د خیره پوي به پشي موږ کاوه بس ما ماشا الله خو دا کسب ریزلټ ګورو هلکه مې په یوټیوب باندې لکه ګورو دې ویډیوګون شي کله کې فستا ویډیوګون جوړي دا کوم خلک چې لګی دي نو شش انګلې پکې یوز کوي او موږ خپل کوشش کوو چې اوس په دې باندې د مسافرو لپاره شش دې کوم داسې چې هغه ته پاتول او هغه دې خبرې نه کوي چې دا باندې نه